نو خاخون باد مکڑی از مریان ما چیڑا اغیار درتا وایم دیو بندیان ما چیڑا اغیار درتا وایم دیو بندیان ما چیڑا نو خاخون باد مکڑی از مریان ما چیڑا اغیار درتا وایم دیو بندیان ما چیڑا اغیار درتا وایم دیو بندیان ما بسم الله الرحمن الرحیم. دیجه پوری د ترک رب الدین په مسله باندې داوا جواب داوا او بعضی مقدماتی خبری تفصیل سره ذکر شوی. یو خبره دا غزور په زور خبری سره ربط لري هغه پرون پاتې شو ون به وایو. تقلید په مسله کې تاسو تقلید کو خپل تما قصدن پرې خو د مجو تاسو باندې اضافه بوج نشي. مناسب التیات سره یو عمل محمدی دی یو عمل مسنون دی. وای یو عمل محمدی دی بل عمل مونږ به عمل مسنون طرف تداوت ورکو عمل محمدی طرف تداوت نه ورکو. دا بر هغه اعتراض سره وتل چې تاسو حنفیانی که محمدیانی. مناسب عمل محمدی هغه عمل ته ویل کیږي. دا عمل محمدی عمل اطلاق په ناسخ منسوخ دواړو باندې کیږي او دا عمل مسنون اطلاق صرف په ناسخ باندې کیږي. منسوخ ته عمل محمدی خو ویل کیږي خو عمل مسنون ورته نه ویل کیږي. یو عمل نبی علیہ الصلوۃ والسلام همیشه کړی دی کله پرې خنه دې ته عمل مسنون ویل شي. یو عمل رسول الله صلی الله علیه وسلم کړی دی د پرې خیر منسوخ ګرځیدل دی ته عمل محمدی ویل کیږي اطلاق کیږي. یو عمل رسول الله صلی الله علیه وسلم کړی دی داغه خصوصیتو دې ته عمل محمدی ویل کیږي خو عمل مسنون ورته بل عمل د امت د پاره کړی دی خصوصیت د رسول الله صلی الله علیه وسلم نو دې ته عمل مسنون ویل کی. یو عمل رسول الله صلی الله علیه وسلم په تور د عادت کړی دی دې ته عمل مسنون ویل شي. یو په تور د ضرورت کړی دی دې ته عمل محمدی ویل شي خو عمل مسنون ورته نشي ویل کېده. نو موږ مناسب عمل محمدی طرف ته دعوت نه ورکو بلکې څه طرف ته دعوت ورکو مسنون طرف ته. دویم نمبر دینه پس راشي تاسو ته ما تفصیل کړو د دې چې د سجدو رفل یدین په کل خفض و رفع 28 مقامات تاسو ته ما شمارل یاد دي. بیا مې درته اسانه خبره پیش کړې و چې غیر مقلدین له مونږ تنقیحات کو په دعوه کې. اول نمبر په کوم مقاماتو کې چې تاسو کوي د هغه مقاماتو تعداد ولیکئ دلته په دعوه کې هغه څو لږه. دویم نمبر دغه رفل یدین تاسو همیشه کوي لہذا په غیبانه حکم د سنتیت ولیکئ یعنی چې نبی اسلام همیشه کوي. دریم نمبر په کوم مقاماتو کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه ثابت دي تاسو نه کوي هغه ته حکم ولیکئ. نو دا غي د پاره غوډل چې سجدو در په لیدل لس حواله مونږ ورکړي دي په صبر نمبر 74 75 76 باندې. خدا به پریګدو دینه مخ کې لاړ شو د دې د پاره صرف یو حدیث تاسو په ذهن کې وساتئ. شاګر نسائی شریف جل 1 صفحه 165 باندې ما بل ورستا واست ویل او سندن مثلا یاد دي بس صرف سجدو رب نور بحث زیات تفصیلی کوي مې ځکه هغه حدیث سندن مثلا صحیح دی هغه سند د بخاری مسلم دی مناسب ٹھیک شو. مزید بعض به مخ کې دینه تیر شي. نمبر 77 غیر مقلدین اصول دې کې بعضی اصول ذکر کوم مناسب چې غیر مقلدین په وخت د بحث کې دا پیش نظر ساتي. دا یې کې مناسب ما ته ګوره تا ته مشاته مو ګوره مناسب غیر مقلدین سره چې کلم بحث راشي او کدیوه په تور د اصول نه استعمالي په تور د اصول خپل کتابونو کې نه دي لیکلي او په وخت د بحث کې دا څه عمل نه وي استعمالي. د دې وجه نه موږ ورته نوم ورنونه ورته د اصول دي. د اصول په باب کې اول خبر رايات دي اصول هغه چې همیشه په هر مسله کې په اعتبار د اصول سره ومنل شي. اصول هغه نه چې په یو مسله کې رته منی په بل کې رمنی دا اصول نه دي مناسب. او چون کې غیر مقلدین او مذهب هغه چا جوړ کړل چې مجتهدین نه دي. د دې وجه نه دا وایي د هر مسلې لپاره اصول جدا جدا دي. دا درې څلور اصول ذکر کوو زه تاسو وایي د دې د هر مسلې لپاره اصول جدا جدا دي. به مزه وړاله ده زمونږ د احناف چې کوم اصول الحمدلله مونږ اصل راغسته هر ځای په اعتبار د اصل سره مونږ
داغی دا حیثیت نے انکار نہ کو. غیر مقلدین اصول نمبر 1 غیر مقلدین وی زمون اولنے اصل دار چمون متفقن علی حدیث باندې ربل کتاب روایت ته ترجیح نه ورکو. متفقن علی حدیث تفصیل پتری وراوی کې مونږ ته تیر شي بخاری مسلم والا مونږ د متفقن علی حدیث کتاب حدیث ته بل کې دبل کتاب حدیث متفقن علی حدیث باندې ربل کتاب حدیث ته ترجیح نه ورکو او نه د بخاری مسلم په مقابله کې ربل کتاب حدیث منو. مطلب دا دی یو حدیث بخاری مسلم کې راغلی د دې په خلاف باندې په نورو کتابونو کې راغلی بخاری مسلم کې نو نو موږ ترجیح بخاری مسلم حدیث ته ورکو په هغه عمل کو ربل کتاب حدیث ته ترجیح نه منو. جواب دا اصل در لماته وس بخاری جلد 135 قدیمی کے رحمانی کی 198 میں مسلم جلد 133 دیکھیے حدیث دے بالا قائمن نبی رسم بولاڑ واڑا بول کڑی. بخاری مسلم کے دلتے حدیث موجود دے او پناس تباندی دے وڑو بولو کولو حدیث حدیث ذکر پر ترمذی شریف کی دے باب النہی عن البول قائمن جلد 192 مناسب بخاری مسلم کی دناس تباندی دے وڑو بولو حدیثو نورتے غیر مقلد سنت پناس تباندی نتیازی کی ولگنی کی بولاڑ باندی وائی پناس او سنت خواهی غیر مقلد خو فرق هم نکی خزو سلویو شین التمات یو غیر مقلد حدیث سے پیش کو رفل این و انمارت دی کہ ثبوت تے سنت دیتے پر حدیث و خیمت دلیل و خیر نمات حدیث کرا لگا سنت شو کرا مارت دا حدیث بخاری سنت کو بالا قائمن مارت بولاڑ بند نبی رسم والا بول کری مارت دا سنت دی چپ شو مارت ایمان ہے مارت کنزل ونگنی ذکر سنت و مطالبہ کن مارت مور دی بدی عمل کڑے کنا کور والا دی بدی عمل کړی دی کنه نور زنانو تاسو او تک مسله سب کو جنور ته ولې کو سکیږي خود سنت د مطالبه تاسو کرنا کوم نو اس پتی باندې غیر مقلد حتی چې دی پوره دنیا حتی چې غیر مقلد هم د دین خلاف عمل کې بناسته والا بول کوي. نمبر 2 بخاری شریف کې راځي باب من مزمز او استنشق من غرفه واحده ور مناسب یو کې به اوپر आवाज کې لیکه به درې ځلوا چول. بخاری مسلم کی ردی روایت ہے بخاری جلد 154 میں رحمانی صاحب مسلم جلد 119 باب صفت الوضو کی حدیث موجود ہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام مریو چنگو بونا پوجی اخری تو با چولے اور جدا جدا بور اگستو حدیث نہ بخاری کی طرح نے مسلم کی ہاں ترمذی کی امام شافعی فرمائی ان جمعهما فی کف واحد فهو جائز وان فرقهما فهو احب الینا کہ جمعوالے راولی پہ نجائز دی اور کہ جداوالے راولی پہ حب الینا مستحب طریقہ رہا ترمذی جلد 114 اس مناسب دل تیرے طول عمل پچا باندھ رہے ترمذی شریف بخاری مسلم غیر مقلد میں پریک ہوتے ہیں اصل لچر تلاڑو. نمبر 3 کان یصلی بنا علیہ نبی علیہ السلام پیزارو کی منسکڑ بخاری صفحہ 121 مسلم جلد 128 باب جواز الصلاۃ بنا علیہ ردی عکس بغیر پیزار نماز نہ بخاری کی طرح نہ مسلم ہاں ابو داؤد اور ترمذی کی طرح اس غیر مقلد پیزار سر مسکی کے بغیر پیزار نماز کے دا بخاری مسلم حدیث امانن پرے خودو کنا نورتے غیر فلیدین کی شریعت سل پیش کو وغسل لچر تلاڑو. نمبر 4 بخاری کے باب بدل اذان صفحہ 152 رحمانی صاحب کی مسلم باب اس بدل اذان صفحہ 164 یعنی بغیر ترجیح والا اذان ترجیح بھیجنے کے ملیان دی اور ترجیح والا اذان نہ بخاری کی طرح نہ مسلم کی اور غیر مقلد اصل مسلک چی اگر ترجیح والا اذان دے کیجے دے عدالت پر خیر مناسب پدی پوش سلور مثالوں نہ من پیشلا ور پدا چمون بخاری مسلم حدیث مقابلہ کی بل کتاب حدیث نہ منو ادای صرف اور صرف مناسب تا دلیل جوڑ کړی در په لیدل پر اوس دا سلور مثالوں ما په شپتی کی پتور رسول منی وځي منی ما ته خپل غنو بحثونو کې مواعظ غیر مقلد دا ویلي ما دا اصولیات د مولانا کوړی صبر مولا الحمدلله ما ورته جواب ورکړل. نمبر 2 اصل توجه وکړئ غیر مقلد وایي کنا وایي مونږه کله یو حدیث یو طرف یو حدیث راشي بل طرف ته نور حدیث مونږ ګورو چې کم حدیث سندن زیات مضبوطی یعنی دوه حدیث راغلي صحیح خو دواړه دي خو یو حدیث سندن زیات مضبوط ته نو مونږ دغه اسند یعنی په اعتبار د سند سره چې مضبوط ته مونږ عقل ترجیح ورکو عمل پاغي باندې کو دغه بل تا نزو کور تری بوت جړل کوي نه جړل بوله کلاو دي چاون کړه او کوم کړه زرسته اوس دې ورته نه کو بار
اوس ګوره مناسب دا صرف پر رفل اليدین کتاب پیش کوي رفل اليدین روایت پر بخاری شریف کې ده ان شاء الله موږ ورته تر کوم بخاری نه پیش کوم کول ورته قرآن پیش کوم خبر کیږي ما ورته نو ته وګوره دې غیر مقلدین وای کوم حدیث سند جزئیات صحیح موږ باغی باندې عمل کړو دې په مقابله کمزور سند والا حدیث باندې عمل نه کوو بلکې زیات صحیح سند والا حدیث په خودلو دغه مقابله کې کمزوري سند والا یعنی دغه په مقابله کې کمزوري سند والا عمل حدیث باندې عمل کول دې تعامل عمل بل حدیث نه وای جواب امام بخاری فرمای دانا سره جو حدیث چوای کې راځي اورون دې د تاسورون وای د ستر نه ده د دې پټول ضروری نه دي دا اسند ده یعنی په اعتبار سند سره مضبوط ده یعنی د سند په اعتبار سره زیات صحیح ده او حدیث د جرير رضی الله تعالی عنہ کې راځي دې پټول ضروری دي ستر ده دا احوت ده سندن د اغه نه کمزور ده بخاری جلد 153 رحمانی کی جلد 119 اوس ګوره مناسب غیر مقلد په مونږ کې ورون ښکارا کوي چې پټه سندن مضبوط روایت په اصل کې کمزور ہے غیر مقلد ته وایي فوټبال کلاړیانو په شانتي اوسه جنگي غوندي مونږ سره راځي چې په اسناد روایت باندې عمل راشي دینه معلومه شو چې کوم مونږ کې ورون پټه دا غیر مقلد نه ده بلکې څوک چې کلاو ساتي دا غیر مقلد یعنی اصل غیر مقلد فوټبال والا دي نمبر 3 غیر مقلد وایي کوم طرف ته چې حدیث دې ګوره دی وای کم طرف ته چې حدیث زیات وي مونږ پاغي باندې عمل کوو کم طرف ته حدیث کمی دا پریګدو چې دا عمل به حدیث تقاضا را توجه کوو نام صرف در په لیدل نه پاره وي تر کې په لیدل نو مناسب جواب به د پیش پروسوسي جواب کوم مخکې وګورئ جواب امام بخاری مولا جلد 143 رحمانی صاحب 106 کې عثمان علی زبیر طلحه ابی بن کعب ابو ایوب انصاری رضی الله عنه اجمعین د شپږ صحابو حدیث نقل کړي چې پای کې راځي چې څوک د خپل وستر صحبت کې قبل الانزال جدا شي نو غسل فرض نه ده لیکن د دې په مقابله کې ابو هريره رضی الله عنه حدیث ده چې پای کې راځي په دې صورت کې غسل فرض کی نو ټول اوس دلته یو حدیث باندې عمل کوي او شپږ صحابو والا حدیث څه کړی دي دی خو ده څه وکړه اور یو طرف تر شپږ صحابو روایت یو طرف تر یو صحابي روایت ده غیر مقلد په کوم یو باندې عمل کوي اگر سلمات کو دلتی کنا مثال نمبر 2 پیزارو کی منس کول احادیث متواتر دی البانی بخبل کتاب کے لکلی صفت صلاة النبی 70 لیکن د دې په مقابله کې پیزارو نه بغیر منس کول روایت د حد تواتر ته نه رسیدلی سندن تواتر ته ورته عملاً تواتر شته بعض اوقات توجه په مناسب په دې مثال پوه شوي درې مثال وا اوس غیر مقلد پیزارو سره منس کې بغیر پیزارو ریزیدیا تعداد کثرت روایت درې مثال اخر کې لاړ شي سجدور په لین د صحابو نه نقل دي لیکن د تر کې په لین زیات د درې سلور صحابو نه نقل دي سجدو والا غیر مقلدین او سجدو کې په لین کوي اوس مناسب یو طرف ته لس صحابو دي بل طرف ته درې صحابو دي لس وغیرہ پرې خو درې غدي واغستا به دې خپل سره مخالفت خبر ورسېده کنه رسېده توجه وکړه هر چې دا خبره غیر مقلد چې د رفل اليدین روایت زیات دي تر کې رفل اليدین روایت کم دي دا خبر اولا غلطه ده ځکه اوس مناسب مولانا عبدالغفار ذهبی سے دامت برکاتهم العالیہ اگر جمع کړي ترتیب نه دی ورکړل 16 دیو زیات نه زیات وي د رفل اليدین روایت 450 مانځ چې سیدو والا ټول راجمه کې رسې صرف د تر کې رفل اليدین مرفوع موقوف مقطوع چې راجمه کې 1600 تر رسیدلې دي 450 1600 کې فرق سره کې نشته کثرت تا څه شو ترک والا دویم نمبر توجه وکړئ شیخ الهند رحمه الله غیر مقلدینو له جواب ورکړی په دې باب په خپل کتاب کې غیر مقلدینو 1857 جنگ ازادي تازه تیر شوی و مسلمانانو یې نه نوي و چې شوی هغه شهیدانو لاسونه لا چتول کېو دارالعلوم دیوبند مدرسه قائمه شوه شیخ الهند ولنه طالبو په دې وخت کې غیر مقلد په امت کې د انتشار جوړولو اولنې قدم کېښود د شاه اسحاق رحم الله شاګرد نذیر حسین دهلوي هغه ویل مې دې ته د نه ماتر له مذهبیت جراثیم وبوي راځي مستقبل کې دا یو ټوله جوړه شو د انګريز وفادار ډله ان شاء الله په تاریخ باندې ارته بیا کله باس کوم دیور اشتهار ولیکو علماء احناف سے 10 سوالات الکه ظالم در سو وخت دی وخت در دی وخت
شیخ الهند رحمه الله دغه جواب ولیکو ادله کامله دیو چې کوم مطالبات کړو په هغه طریقې سره دیو نه مطالبات وکړه. مثلا دیو چې مطالبه کړی دا چې کله چې په دې موضوع باندې مرفوع متصل صحیح غیر معارض حدیث پیش کو نو 10 روپے انعام دی. شیخ الهند رحمه الله به واپس دغه به جواب ورکړو دغه نه واپس مطالبه کړی و خپل دی اصول او شرایط مطابق ته په دې موضوع باندې یو حدیث پیش کا 10 نہیں 20 لے جاوے ورنہ خدا سے شرماوے. 10 نه 20 روپے والو کنه چې کښکول به خدای نه وایریږي چې شرایط ولې پیش کې غلط. د دې یو دا سوالو چې رفل الین والا روایت زیات دي. شیخ الهند ما ولې تاسو تفصیل کړل. شیخ الهند ملاو جواب ورکو ګور بحث پدې کې نه دی پر رفل الین ثبوت کې نه دی بحث په سنتیت باندې لري او زموږ چیلنج دی چې په سنتیت باندې صرف یو حدیث په دوا مواظبت پیش کړه 10 نہیں 20 لے جاوے ورنہ خدا سے شرماوے. شیخ الہند مطالبہ بھی دروازہ قرض دا بے شیخ الہند یو مثال ورکو بالګورا کہ بالفرض واقعی در رفل الین و روایات زیاد کی 450 تو ورسید چلو بار سره بالفرض و تقدیر مو من الله سره مناسب بل طرف ترک رفل الین یو روایت را نبی صلی الله علیه وسلم پریخي دي زمون مدعا پر سر ثابت شو دلته کثرت د روایت له اعتبار نشته ده. دغه مثال ورکړي سہیل راغه عدالت تا داوی وکړه په هغه اصرار مفتی صاحب باندې زما 1 लाख روپۍ دي ما نه په یکم تاریخ باندې 1 लाख روپۍ قرضا غستې و او د کلاس اصل کسان دي دا ټول ما سره گواهان دي د دې 100 کسانو په مخامخ مې ته 1 लाख روپۍ په یکم ورکړي دي. ٹھیک شو اصرار مولوی صاحب راغه عدالت مخې ته پیښ شو جج ته وایي جج صاحب د 100 گواهانو پیش کول ضرورت نشته لري ما خو انکار نه کړی د خبرې نه زه خو منم چې د 1 लाख روپۍ په ما شته وی په ما شته نه دی وی په ما په یکم تاریخ باندې د 1 लाख روپۍ د ما ترا کړی وي خو په 10 تاریخ باندې د ما واپس کړی د دوه گواهان دي ما سره عادل څخه راویان څخه گواهان دي. آیا عدالت بر دیو جنا د اصرار منصب خبر رد کی چې د سره سل گواهان دي تاسو رد وکي نه شرط کوله خو انکار نه کړی در خبرې راکنه هغه انکار کړی بیا هغه ما ور کړی دی په لسم تاریخ وروسته بیا مر دوه گواهان د مخې ولا کړی. شیخ الهند رحمه الله ته په دې باندې حدیث مې پیش کړو 450 چې نبی له سلام کړی دی دا خو در سره زمانه ما خو مخکې درته زدان چې نبی له سلام پریخي دي نو که زه درته یو حدیث پیش کوم په دې نو زما دعوی د ثبوت لپاره نه کوي کیږي. سمجھ گئی اور شیخ الهند رحمه الله دا دلی کامل جواب تیون نشو کې دی مناسب 15 کال میټینګونه جلسې کنزل فتوبازی دی ویل دا شیخ الهند نه لیکل دا قاسم نانوتی رحمه الله لیکل دی د شاګرد په نوم چاپ کړل هغه د شیخ الهند کتاب خو د دارالعلوم دیوبند خو ټول محدثین دغه اعلی درجه او مناسب دارالعلوم دیوبند ته دغه وخت کې مناسب یو څوک راغلیو پنی مولیانو منتخیان هغه یو لفظ پیش کو بل خلک کوئی چې د سلور قسمونه دي الان کې علما کتاب کې اولس قسمونه لیدلې دي هغه اولس قسمونه یاد ورتم پرنو مولانا نور شاه کشمیری رحم الله نه فارغ شو دی وخت علامه کشمیری رحم الله پاسه ورته دا مطلب دا ول تاسو دیوبندیان چې مخامخ زموږ کبیرو ته الله ډیر زیات تقوا مور کړی و حکیم علمت مولانا سبالی تانوی مولا فرمایي دغه مونږ کمال عقل کې چولته بریلیانو زیات ول نه فارغ شو ما ول دیوبند علماء دیوبند په فنون نه پوي داخل کومانو چې علماء دیوبند په قران حدیث کې پوي په فنون نه پوي نن څه باندې چغي وای دا نور الحمدلله په فنون زمونږ مشران پوي دیو څه پوي فنون کله مناظرې فن دې کړه منطق فن دې کړه فلسفه فن دې کړه کم فن چې ته مناسب الحمدلله سندونه دې بغیرت سره زمونږ دی او بیا وایي دی نه پوي په دې تفسیر سندونه زمونږ دې حدیث ور سره زمونږ دې ټول فنون نو
شیخ الهند رحم الله ما راوغوښتو. شیخ الهند رحم الله خو څنګه خبرې ټولې علمي وې، بل چې بیان شروع کړو سم علمي بیان شروع دی. زه دومره خوشحالېږم نیم غټېږم. بل دې کې د بیان په نیمه کې بریلیان مشران راله جلسه ګاته. شیخ الهند رحم الله یو 2-3 منټه چې تېر شو بس بیان یې بس. بل زه دومره خفه شوم چې حضرت خو ما راغوښتی م دې دپاره و چې دوی ته رضا علمیت ښکاره شي. او اصل چې مقصد وخت راغی نو شیخ الهند رحم الله بس کړه. بل بیا چې کله راغی ول تنهایي کې مې ورته وویل حضرت زه خو سخت خفه شوم. ما ته ویل ولې؟ ما ورته چې ما خو دې له راوستي وی تاسو چې هغوی راغی نو بس خاموش شوی. پر شیخ الهند رحم الله راته ویل چې بیټا بچې ما چې بیان شروع کړی و زه لګیا وم د الله دپاره. پر کله چې دیو راله زړه کې مې راله چې بیان نورم علمي کړم چې دیو ته خپل علمیت ور وښیم. شیخ الهند واقعي علمي شخصیت و. ویل چې دیو راغله زما زړه کې دا خبره راله فوري طور سټاپ شو. ما ویل چې تر اوسه پورې د الله د رضا لپاره لګیم اوس خپل علمیت ښکاره کوم دیو ته. ویل ما ویل چې هغه کار نه کوم چې هغې کې ریاکاري او شهرت پکې ویل ځکه مې بس کړه راکوز شوم. بس زمونږ اکابرو کې بیا د تقوا مو اکابر ناسو او د ویل د دې 11 قسمونه دي. نو مولانا شاه کشمیري تاسو کول د 11 قسمونه سره د مثالونو واوروه هغه به مثالونه دا ورسره. شیخ مولانا کشمیري رحم الله پاس شو حواله ورته ورکړي ول د دې ټول 52 قسمونه دي. شروع ورته قسمونه سره د مثالونو ویل یو له سره د مو ویل ور سره باونه ویل دی واقعي د علماء دیوان علمیت اقرار یو. او زمونږ کابرو کې تکبر نه مناسب. تاسو کتاب وګورئ دارالعلوم دیوبند میں بیتی ہوئی دین دا مناظر حسن گیلانی رحم اللہ. دارالعلوم دیوبند میں ډېر عجیب لیکلې کړي دي. او چلو اوس رانه موږ خاص وخت پاتې کېږي بیا به زه دا کیسه وکړم ان شاء الله پوره. نو مولانا صاحب شیخ الهند رحم الله نو د ویل دا دغه لیکلی دی قاسم نانوتي لیکلی دی. نو شیخ ټول څوک وو ادله کامله به دیو په جواب 15 کاله پس رساله ولیکله. شیخ الهند رحم الله واپس جواب ولیکو ویل دا دومره ناقص العلم دی ناقص العقل دی چې دیو زما په اردو عباراتونه پوهېږي ځان ته مجتهدین وایي دیو به د عربي په هغه مغلق عباراتو څه کوي شي. اجتهاد دومره مظلوم فن شو. د شیخ الهند د هغه جواب نه دی خو 200 کاله زمانه تېره شو غیر مخلد عجز دی برای نام جواب نه عجز دی کنزل خو یو ته مناسب جو هغه داسې کرامت دی یو غیر مخلد تر اوسه د هغې په لیکلو لاس نه دی اوچت کړی. دویم جواب دا دی چې زموږ موضوع مخرو ثبوت نه انکار نه دی کړی ته به سنتیت یو دلیل پیش کړي بسم الله. او دریم نمبر جواب داري توجه وکړئ دا خبره چې د رفول الیدین روایت زیات دی او د ترک کم دي. نو موږ یو فعل دی بل ترک دی. توجه د فعل روایت زیات شي د ترک کم وي. ګورئ مناسب تاسو ګورئ زمونږ د ملک تر اوسه پورې صدر څه نوم دی کوم صدر چې دی ممنون حسین صاحب. ممنون حسین صاحب په کال کې 360 ورځې دي. یوه ورځ دلته دوره کوي راځي اعلان وشو پېښور کې دوره پولا تاریخ کو کریں گے اخبار ملک لس اخبارات کې ټولې راوړي. بیا چې کله انتظامات شروع شي وایي د ممنون حسین د پلان کې تاریخ دورې لپاره انتظامات شروع. دریم نمبر په کوم ورځ چې راځي په انتظامات مکمل آج دوره کریں گے. څلورم نمبر چې بیا کله تیر شي نو دا راغلی او دا د بیرونه وکړه. پنځم نمبر بیا راشي و یاره کوم منصوبو اعلانونه چې کړي پلان کې تاریخ باندې هغه زیاده پوره شي ګوره راتګ یو ځل او اعلان څو پیرې راغلی 15 پیرې نو 5 10 50 په 360 ورځو کې یو ورځ راغلی او 50 پیرې مناسب خبرونه راغله. هر یو کس لګیاو صدر صاحب راځي خو په 360 نه یو لري که 359 پاتې شو په 359 ورځو کې نه راځي. ایا چا دا ویلي دي چې نن صدر صاحب نه راځي؟ یو اخبار راغستی دی چې نه راځي. مناسب یو فعل دی بل ترک دی. فعل خبر هر سړی ورکوي ترک هر سړی نه ورکوي نو که دغه زیات شي بیا څه کمال خبره نه ده. څلورم نمبر یو عام فعل دی د عادت مطابق بل نادر فعل دی. ناشنا اسرار مولوي صاحب راغلی دی دلته هر کله زموږ طالبان راځي لاسونه څک تړي د رامنه لاندې او که سهیل مولوي صاحب راغلی سهیل منصور نوی طالب نه په سر لاسونه وتړل دلته
نو ته ګورو د لطیف بابا ټول خلک به لګوي نوی ملا پکې راغله لاسونه به سر تړلي نادر عمل هر څه به دا څلور جوابات به ذهن کې کړي دې نه پس د احناف اصول دا د احناف اصول مناسب دا بل ځان له وګوري دي چې دومره ضروري خبره نشته ښه ځان له وګوري دې نه تیر شي دا 84 نمبر صفحه اصل نمبر 5 تر راشي 84 نمبر صفحه اصل نمبر 5 پیدام کو دیکھیں گورئی توجہ کے ماتاول مناسب د محدثین اصول څه دي احادیث کې دا نه راځي دا احادیث منسوخ دي او دا ناسخ دي نه محدثین دا طریقه اختیاري د محدثین اصول دا دي توجه چې دیو لاول هغه احادیث ذکر کوي چې په موضوع باندې د فعل او ترک دواړه روایت راشي نو دیو چې اول د فعل والا ذکر کوي بیا ترک والا ذکر کوي دا اشاره کوي د تاسو د مخکینی احادیث دا منسوخ دي دا رستنی ورته څه دي ناسخ خبره پوه شئ ګورئ ورته امام مسلم رحمه الله مسلم شریف صفحه 156 کې باب الوضوء امام النار تا درې احادیث نقل کړي چې دا غیر معلومیږي چې کوم سيزونه ور مسکړي دا غي په خوراک سره ولس ماتيږي دې نه پس ذکر کوي چې هغه حدیث ذکر کړي دا غیر معلومیږي چې کوم سيزونه ور مسکړي دا غیر ولس ماتيږي امام نووي مشهور شارح د مسلم دی هغه فرمایي ذکر مسلم فی هذا الباب ذکر کړی دی امام مسلم په دې باب کې الاحاديث الوارده هغه احادیث چې هغه وارد دي په الوضوء مما مست النار وضوء مما مست النار کې نه بل سره ودس ماتي کې بره وګوري ثم عقبها بالاحاديث الوارده به ورپسې راوړي دي هغه حدیث چې وارد دي په ترک الوضوء مما مست النار چې په سره ودس نه ماتي اعلان دی راشي فكأنه يشير کوئی کہ امام مسلم رحمہ اللہ اشارہ کی الى ان الوضوء ادی خبر ته چې بشکره ودس منسوخ دی وهذا عادت مسلمین دا عادت د امام مسلم دی وغیره اور دین علاوه د نور من ائمه الحديث د امامانو د حدیث نا یذکرون الاحاديث ذکر کوي هغه احادیث التي اغا يرونها منسوخه چگنی اغوی منسوخ ثم يعقبونها بالناسخ بیا ورپسې کوي ناسخ مسلم نووي جلد 191 کرنے حاصل خبر دا چې امام نووي فرمایي ناسخ و منسوخ په باب کې محدثین دا نه لیکي چې دا ناسخ دی او دا منسوخ دی بلکې محدثین د نسخ طرف ته اشاره کوي نو قاعده دا غي دا چې ول هغه حدیث ذکر کوي چې منسوخ بیا حدیث ذکر کوي چې هغه څه دی یو خبر ازین کې راغله دویم خبره ده د توجه مونږ هغه محدثین پیش کولای شو چې هغه په ترک رب الدین پر روایت باندې د نسخ باب تړل کې امام نسائی شو رابش سبب تړل امام نسائی رحمه الله نسائی شریف کې او کتاب السنن د امام نسائی د پاغي کې په دواړو کې په باب د نسخ تړل دی دریم نمبر لس محدثین پر ریکارډ باندې موږ سره پراته دي چاوي اول احادیث در په لیدو ذکر کړي به تر کې په لیدو ذکر کړي دام دلیل له پدې چې در کې په لیدو روایت څه دي منسوخ دي سلورم نمبر صریح احادیث موږ درته په دې په نسخ وخایو ان شاء الله صحیح حدیث براش او پنځم نمبر یو اعتراض او جواب وو اعتراض دا دی چې یو محدث دوه درې قسم سره چاوي د تر کې په لیدو روایت اول ذکر کړي دي او در رفل الدین روایت ورپسې به ذکر کړی لکه مسند ابي اوانش وغیرہ ویږي دلته په مناسب لږ ځان پیدار وساتي ورته دومره کمقل هم جوړیږي کنه ور مناسب یو فعل دی بل ترک دی یو څه دی نو د فعل د ترک روایت اول راوړلو سره دا نه لازمي چې دا منسوخ دي ځکه تاسو خپل وګورئ چې فعل نه راغلی ترک راځي دا ترک کله فعل باندې موجود مخکې کېدې شي نو کم از کم هغه چې داسې دوه څیزونه دي چې دواړه وجودي دي په هغې کې کم یو مقدم شو نو بیا د اعتراض وکړه نو ترک خو وجودي څیز نه مناسب ترک مناسب اله راځي چې کله وجود خو راشي کنه ثبوت خو راشي نو دلته خو لازمي خبر نو که دلته ترک باب مخکې شي هلته ورته مناسب دومره لکیر کې فقیر مه جوړېږه دویم اعتراض دا دی ما یو ځای کې مناسب
بیانو کو زما د دوره حدیث کالو غیر مقلد چیلنج ورکړو موږ پسې لاړو ته خپل مدرسه موږ ته پرې خورله تیر لوی وخت یو شو چې به ما بیان وکړو غوې مرکز کې لته دیو کورونو کې ونه راوته ما سره کسان به سره نو مورتي چیلنج واپس واخلې یا سره مناظره وکړي وس دیو خپل چیلنج به واپس واخره اعلان وکړو به ملته بیان وکړو رفل دین موضوع باندې دلته پنځګری مولا راغله و د خپل شیخ حواله ورکوي زمونږ شیخ صاحب چې هغه به وي چې دا دومره ظالم قوم دی غیر مخالف حدیث په مطلب نه پوي غلط مطلب اخلي هغه حدیث چې کې راځي چې یو سنت ژوندې پر تکني په دور کې رسول شهیدانو ضرورت ملاوي ول شیخ صاحب فرمایل چې یو احیاء د سنت د یو ترک یو څورتوي یو احیاء د سنت دا او بل مناسب تبدیل د سنت دی یعنی یو مړ سنت دی تا په چار ژوندې کو په دې رسول شهیدانو اجر دی تبدیل په بدلولو د سنت باندې نه ملاوي غیر مقلد وي رب الدین سنت ترک سنت هغه ویلا وې دی یو څوک راولي ترک رب الدین سنت په پریږي رب الدین سنت په شروع کی ایس په دې رسول شهیدانو اجر ملاوي ما په خپل بیان کې ټټ ټکی به ورغلی مې کاش مسله دې نه ورانه ده کنه تاسو خپل ذهن کې ورسول هغه سنت دي سنت نن کې سنت نه دي دا غلط تعریف دی سنت او سنت ما واظب علیه النبی صلی الله علیه وسلم ته ترک ته سنت وایو تا دې مطلب دا غ پرې خو دې شو منسوخ شو مرسته چې منسوخ شو پرې خو دې سنت کوم طرف راغله سنت ما واظب علیه النبی صلی الله علیه وسلم چې مواظبت ور باندې ثابت نه ده سنت کوم طرف نشو دیږي مار سنت دوباره د درې شرایط ذکر کړل فعل د رسول الله صلی الله علیه وسلم کې درې شرایط ګور مونږ به مخام ته مناصر روټی تا شیخ ابراهیم علماء محفل دوس ما ته مفتی صاحب دا د رفل دین په باب کې دا منسوخ لفظ مو وایي ما ته ولې شیخ ما ته وی کدا منسوخ شي نو خو امام شافعی رحم الله په دې باندې عمل کوي امام احمد بن حنبل رحم الله په دې باندې عمل کوي نو منسوخ عمل باندې عمل کول ګناه ده ته به سوي امام شافعی رحم الله اگر گناہ کر کی شوافی حنابلہ ما ورته ول اسلامي جواب ورکوم ته شیخ صاحب طحاوی شریف کوم ویل لیکل او الحمدلله پڑھاو نو ته شیخ صاحب ته تکتل دی امام طحاوی رحم الله په دې باندې نسخ حکم لګول دي زمون پنځه شپږ حواله مو ته ټول د نسخ حکم لګول نو ته غوي ته دا پته نه و چې منسوخ عمل باندې عمل کول ګناه شیخ صاحب څه ورته توریا ده ته زور ته منسوخ هم د دیو په تقلید دیو په اتباع کې دیو په نقش قدم زم نو کله اعتراض په ما کې دا په وی باندې وکړ دویم نمبر مونږ شیخ څه بس خبره ده تاسو زین کې نشته د نسخ دوه قسمونه دي یو نسخ قطعی ده بل نسخ اجتهادي ده چې احتمالي هم ویل کی نسخ قطعی او نسخ احتمالي اجتهادي وایي مونږ اول نمبر نسخ او نسخ قطعی اگر چې په قطعیات سره قطعی ثبوت قطعی دلالت سره نسخ ثابت ده دغه په منسوخ عمل باندې عمل کول ګناه ده او نسخ اجتهادي احتمالي کې هر څه د خپل امام د اجتهاد پابند دی که زموږ امام حق تر رسیدلې مونږ ته دوه اجر هغه ته یو اجر کله هغه ته حق تر رسیدلې هغه ته یو اجر هغه ته دوه اجر مونږ ته یو اجر سمجھ گئی شیخ صاحب فبوهت الذی کفر پنځبیره شیخ مناسب زمونږ اکثر خلکو مصیبت دا جوړ کړی وي هغه سنت دي نه الکه نه دي سنت هغه حنف په نسبت باندې مکروه دي او مالکی په نسبت مخکې مذاهب روان دي او تا چې وامه تدا ځین تور واسو زه وام څه وکړم موږ یو مدرسې طالب راته ویلا البخاری شریف کې دې حدیث سره ورسېدا او شیخ صاحب طالبان ودرول چې پاسې گئی دام سنت په ژوند کې به ځل عمل خو کوي کنه موږ ګیله چانه وکړو سوام ته تاسو مصیبت جوړ کړی دی او یا هم سنت دي نو هم درته چې دام سنت جګړه را سره پسکه او د ډال جوړ کړی مصیبت جوړ شي دین تیر شي د نسخ اقسام راوړی مناسب مذاهب 86 نمبر صفحه تراشي پیدام کړه توجه وکړي امام اعظم ابو حنیفه بخاری کې به مناسب امام اعظم ابو حنیفه رحم الله توجه امام اعظم ابو حنیفه رحم الله او امام مالک رحم الله مذهب داده چې رفع الیدین فی الصلاۃ مکروه دي رفع الیدین فی الصلاۃ مکروه دي صلات خمسه مکتوبه کی توجه امام احمد ابن حنبل رحم الله
او د امام شافعي رحمه الله مذهب دار چې رفل الیدین په صلات مستحب دي. سدي مستحب دي. دو ائمه یو طرف ته دي، دو بل طرف ته دي. دینه پس راځو دویمه خبره. مونږ باندې عموما خلک هم دا اعتراض کوي وی مکه مکرمه مدینه منوره کې چې کېږي دلته زیوزي کې مېلمه وم نو هغه افغانانو مراسم او د افغانانو اکثر ما سره ډېره مینه کوي مناسب کوم چې دینداره طبقه ده مناسب بې دینه طبقه نه یادوم زه مېلمه وم دلته یو دوه غیر مقلد هم راغلي دا تقریبا 5 سال پهلې واقعه ده دې کې دا دوه غیر مقلد چې مولیانو دیو زه په نوم نه پېژنم په شکل نه پېژنم زما میزبان هم هغه ته وضاحت نه کوو روټۍ مو کړه دغه رشته دارو افغانستان نه راغلي وو مېلمانه ماسخوتن مونځ مو کو جمعه ما وکړه د میزبان په منځ کې خبره وچړله نو دې غیر مقلد را پاس وړل په کوڅه باندې وای زه خو نور څه نه یم خبر خو دومره خبر یم چې زه ولاړم عمرې ته ما حرمینو شریفینو کې وکاته چې هلته خلکو رفل الیدین کول امین یې وایو په زوره ما هم شروع ما ورته شیخ صاحب لږ راته دې خبرې وضاحت وکړه ستا دلیل خو صرف قرآن او سنت دي حرمین تا څوم نمبر دلیل دی حرمین قرآن دی که حدیث دی شترې په دې کې یو دویم نمبر ما ورته شیخ صاحب که دلیل حرمین شریفین شي ما ورته راځه لږ تاریخ ته به لاړو شو 1200 سال 1200 کاله دلته د احنافو مذهب 800 کاله دلته د احنافو مذهب راځي څومره 800 سال د خلافت عثماني د سقوط پورې دلته حنفي مذهب راځي تاریخ راواله خلافت عثماني د سقوط نرستا بیا دغه 800 سالو نرستا تقریبا خلافت عثماني په دور کې شوې دي څلور مسلې دلته څلور مذاهب پرته وي دلته د څلور مذاهب څلور مسلې پرته وي هغه دلیل لري خبرې و چې دنیا کې صرف الہیت دغه خلک دي بیرست مناسبو رست دور کې هغه درې مسلې نور ختم کړې صرف د امام محمد بن حنبل رحمه الله د مذهب مسله پاتې شو اوس مسله صرف د امام محمد بن حنبل رحمه الله د مقلدینو د امامان هغه دي خو دارالافتا کې مفتیان د څلور مذاهبو ناس ته چې ورشي حرمینو کې مسله بیانې مسلې تپوس کې کم مذهب باندې هغه مذهب مفتی دې ورلېږي جواب درته درکړي نو ما ته شیخ صاحب دغه 1200 کاله دا تاول هیر کا دلته څلور مذاهب مقلدینو او وسم په کې تاسو نه وسم ته حنابلة دي زموږ وروڼه دي کې سره او مې دریم نمبر شیخ صاحب چې حرمینو تلاړي تعالی ولړم کړی تعالی ته صرف رفل الیدین او بزور امین وته ته الترجمه خطبه دو کیږي ما ورته لغدي ونه کتي دواړه عربی کې خو اردو کې نه الترجمه ځانونه دو کیږي ما ورته دادی ونه کاته الته خلک تاسو غونډه کلاو نه ولاړ صحیح ولاړی ورته دی ونه کاته دریم نمبر الته تراویح شل رکعات کیږي دادی ونه کاته حرمینو کې الته مناسب لاسونه په سینه باندې نه تړي کوزه تړي نو باندې تړي دادی ونه کاته الته د هر من نرسته جنازه کیږي په دغه طریقه کیږي ما ورته دادی ونه کاته عجیب خبره ده د لس پنځلس خبرې دې پرې خو دې پرې دوه خبرو کې هغوی پسې ورپسې شي بس په دې کې خو ما ښه چمړه وویسته نو هغه زما مې زبان بیا وایي دا اوس یې مونږ مونځ ته ولاړو وایي دیو په مونځ کې دا چل کوو دا پلاسو مونږ اشهد ان لا اله الا الله کې اشاره وو چې به خپل ځای مسله ووایو اشاره ویل کېږي دې تحریک اشاره و اشاره اشاره وکړه چې ته دې ودرې وزیر پر خو بیا قام له بدرز چې راځي دې ته قیام ویل کېږي د دې چې کوم کوي کنه حدیث کې قیام ذکر نشته حدیث کې د اشاره او د تحریک د حرکت ذکر دی پیږي اشاره ویل کېږي د الله څخه څه وکړه او بس راوړه ما ته وایي دې خدا چل کوي کنه وې د دې ولې څه کوي نو مونږ ته زبر ته اول نمبر د حدیث باندې د بحث مخکې ویما چې دې مقصد د اشهد ان لا اله الا الله مونږ وایي ورکو د الله د وحدانیت په دې سره ادا شو الفاظ امراله د دوړو اشاره امراله د دوړو یو بل سره تعلق راغی هغه مفهوم ادا شو خو مونږ ته د دې چې دا کوي دې څه مطلب دی چې خدای سوري دی بنځ
نو بس دې په ما په سره پاسه ته بالکل کافر وې مونږ ته کافر ته نه نو خو تا دا خبرې غلطی کې به بار بار تاسو کو تاسنوم دې پلان کې خو نه زمانو مې دی ما ته نه بس ما پرېګا خبرې کوم بهرحال راځو مذاهب کې به فرق دی غیر مقلد مذاهب اربعو کې فرق دی ته به دا چې خو هم رب لیدل کې توجه اول نمبر فرق دی شوافی حنابلہ په څلور رکعات مونږ کې نه ځای رب لیدل کې او غیر مقلد لږ کې شمارلې نه ځای شوافی حنابلہ بعد الرکعتین رب لیدل قائل نه دي بعد الرکعتین رب لیدل قائل نو څنګه چې زمونږ مونږ د غیر مقلد په نس خلاف سنت ده دغه سره شوافی حنابلہ مونږ د دې په نس خلاف سنت ده کې یو سنت چې پاتې کې مونږ یو سنت چې پاتې چې مونږ څه ګرځيږي خلاف سنت ګرځيږي څه ګرځيږي دویم نمبر پر خداره شوافی حنابلہ دیر فل یدین تا خپل امام اجتهادي فیصله وای غیر مقلد ورته الله او رسول فیصله وای دا وی سره زمونږ د اولا او غیر اولا اختلاف شمون وای چې زمونږ امام حق تر رسیدلې دواجره هغه د پاره وجه کاوی حق تر رسیدلې دا وی د پاره دواجره مونته وجه د مجتهد په مقابله کې مجتهد منل دا ګناه کو پر نه ده خو دی وای دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم فیصله ده چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په مقابله کې ته امام منی کافر نشوي دلته مسلې نوې حرام او حلال تو ورسېږي اختلاف نوې جدا شو کنه دریم نمبر توجه شوافی او حنابلہ په نسبت دي دار فلیدین مستحب دي او د غیر مقلد په نسبت سنت په معنا د واجب او فرض سره دي مناسب نو په فرض واجب سنت کې او په مستحب کې فرق سره کې نشته مستحب واغې دوی کې وکړه ثواب کې نه کړو ګناه نشته او ردیو په نسبت بغیر دې مسوات دي شو درې څلورم نمبر توجه غیر مقلدینو مذهب دا مذهب د غیر مقلد مذهب رب الیدین دا شرارت ته او د حنابلہ او شوافی رب الیدین دا مذهب ته او یې تینیت کې دی ویره شرارت ته هغه څنګه پورا امام شافعی رحم الله امام سے حالات کې لیکلي دي امام شافعی رحم الله امام ونی پر الله قبر تراغه پر مونږ ته مونږ کو امام سے رب الیدین ونکړه خپل مذهب رب الیدین د سنتیت ده شاګرونه د بوسو حضرت تاسو رب الیدین ولي ونکړه تاسو مذهب ده امام اعظم ابو حنیفه رحمه الله قبر ته اشاره وکړه د صاحب د قبر نه حیا راځي هغه مذهب نه دی هغه ته حیا ورکړه د جراش 1500 وحنا کولاړي ته به کې حیا نه ورځي په زور دا وکی شرارت د بار راغله او تاسو یو مثال وایي دا وی مذهب حق دی خپل وطن خپل ملک دلته شرارت جوړول نه دي په کار شاسه فرمایي ګور اعلان و شهید کا چاند نظر آ گیا سعودی کے اعلان و دلتے وہ شہید کا چاند نظر نہیں ہے لہٰذا کل 30واں روزہ ہوگا کوئی فیصلہ پخپل جائے حق جدید فیصلہ پخپل جائے حق کوز جدید نہ پختانہ لاڑ سے سعودی اور پچڑانگے راوی کوئی بچے روزہ خورو روزہ دی اوپر یا وی راشد ته مون په سودا خو اختر روز ده نو شیطان خوراک نه کیته شیطانان یقینا دا به فسادی مناس دا به صحیح دي ته وګورئ مناس نمبر غیر مقلب سلور رکعات من کې لزیر فلذین کوي او شوافی انا ویل سلور رکعات من کې نازیر فلذین کوي بازار رکعتین ائمه رفلین قائل نه نمبر 2 شوافی انا ویل رفلین ته مستحب وي او غیر مقلدین دي ته فرض واجب وي دي نه بغیر مزبات الحوالجات قرۃ العینین 171 یا نور کتابونه لیکلي شیخ امین الله لیکلي نمبر 3 شوافی او حنابلہ رفلین خپل امام اجتهادي مسله غني او غیر مقلدین تعالی الله او رسول فیصله وي ګوره مولا احادیث دې دواړه ترته تطبیق پیش کول الله او رسول کو تطبیق نه پیش کړای کنه چې دا نازل دی منسوخ دی یا په دې دلته پاسند باندې روایت تو کې دلته لږ کمزور سند ولا پرېږده کړی دي غیر مقلد دغه ته الله او رسول نوم ورکړي نمبر 4 شوافی وانا بل رفلین دا مذهب دی ثواب پنځ سره کې غیر مقلدین رفلین شرارت دی فساد په تور کې دی وجنه یو مثال تاسو غوړي امام اعظم ابو حنیفه رحمه الله مناقب کې لیکلي امام شافعی رحمه الله امام سبلاقی تراغل ته منځ خراغه منځ کو امام شافعی رحمه الله رب الدینونه کا شاګردي تاسو کو حضرت تاسو رب الدین ولې پر خو امام شافعی رحمه الله ته قرآن ما تر دې صاحب د قبر نه حیا راځي امام صاحب قبر ته اشاره وکړه غیر مقلد جمع مساجد تراشی څومره نه بولړي دی شرارت د پر راغلي د دې وجنه شرم ورته نور ځمخ خلل شي ما ته توجه وکړي
دا پنځمه خبره غټه خبره ده ویم ګوره مناسب یاد به وساتئ ما ته یو ملګری وایي کله چې د امین مسله راشي رفل الیدین وغیره وغیره تاسو وایئ چې دا هغه مذاهبو سره زموږ د حالت د اولا او غیر اولا اختلاف دی سوا د مسلې نه نه مکروه او غیر اختلاف مستحب او مکروه او د دې سره د اختلاف د حق او باطل شته ولی مونږ وی خبرې تغور وکړه بس زیاته تنه مونږ ملګریا دا زمنم چې د امین بالجار او امین بالسر ټول طرف ته روایت سره سرن جهرن رفل الیدین ترک رفل الیدین ټول طرف ته روایت سره زمنم قرات خلف الامام ترک قرات ټول طرف ته روایت سره زمنم تاسو په ټولو مسایلو کې واخله ما ورته احادیث کتاب چې کله مونږ ناسیو توجه وکړئ او ضروري خبره ده کله چې د احادیث کتاب کا ناسیو باب راشي الته مذاهب ذکر کی زموږ علما څلور مذاهب طریقه ده مذاهب ذکر کی د مذاهب دلایل هم ذکر کی به یو مذهب ته ترجیح ورکی وجوهات د ترجیح بیان کی یا تطبیق طریقه اختیار کی جوابین الروایات طریقه اختیار کی اعمال یا اهمال کی یو طریقه اختیار کی کوئی انکار نه کوي د حدیثو انکار خمورتی غیر مخلل ته راشو هغه وی رفل الیدین ضروری دی بغیر د دې موږ نه کیږي تر کې رفل الیدین یو حدیث نشته صحیح دغه امین مسلې تراشه هغه وی حضور امین ویل سنت دي سو کې چې نو اگر دی امت يهود دي چې هر مسله کې نو دلته مناسب اوس مسله حق باطل تلاړه کنه نه دا خو سره د ایو طرف ته حدیثونو انکار کوي کنه دا خو منکر حدیث شو په دې باب کې تاسو شو نو مونږ دې یو خبرې ته سوچ وکړه بیا وایي چې موږ دې سره لنډه په سبا باندې قسم دې تر اوسه پورې موږ شوافي سره لنډه راکړي اختلاف نه وکړي نم حنابلو سره لنډه کړي نم یو بل په کتابونو لیکلي لنډه خو دې به غرض جوړه کړي پنځم څلور مذاهب ولا حدیث متعارضو کې توفیق تطبیق قائل لري رجو بین روایت ترجیح قائل لري اور غیر مقلد انکاری حدیث قائل لري نو موږ په حدیث کې تطبیق کوو یا ترجیح आवाज او حدیث تور کوو یا جو بین روایت قائل او غیر مقلد نو رفل الیدین پر دینه بغیر موږ کې او تر کې رفل الیدین یو حدیث هم نشته امین په زور ویل سنت دی پر دې څوک چې زور امین نو غیر دې امت کې هودي نو تګورو اختلاف اصولي شو کنه شو مناسب د دې خبرې جوابات ما مخکې ویل دي نه تیر سي دلای به تراشه درې شروع کوم ایو بو وایو بس ته خوند یو ته نن سبق وېستو